پکینا په حسد استچا اونشي پکینا په حسد استچا اونشي ار سړی چې حسد کاندي ځانو بکام مونږ خپل غمونه دومره نسیزي څومره چې د بل په خوشحالو سوځو ای خو ملایکو سره ګرځې دو ادا خو سم دم سړی و د لیوزي خدا ولی شیطان شو خدا الله و اشتماله دو دامن را کړی ری تاله یو در کړی ری دیکه دا ما سه کمال لی دیکه ستا کم نقصان دی تو ولی ما سره کی نکه دا خدا الله فیصله دازه دنگ پیدا کړی تی چیت پیدا کړی دا خدا الله فیصله دازه تور پیدا کړی تی سپین پیدا کړی دا خدا الله فیصله دا زما پدې کې څه زور دی کنی دا ما خدا نه دا خوخه چې زره دا پدې شو کې پیدا وي دا ما خدا خوخه وي چې زره د مکه دا الله دا کور په خوا کې چرته دی او شیخ کارا پیدا وي زده د عربو دی او شیخ زو وي ته د عربو چرته دی او شیخ زو وي چې د الله د کور په گاون باندې رستا کور وي خدا خدا الله فیصله لري د الله په فیصله باندې ولې اعتراض کوي د الله په ورکړو باندې چې ته دې سړی سره ولې دا پیسې ده دې سړی سره ولې دا 2 روپۍ دي دې سړی سره ولې دا عزت ته ته دې سړی ولې دا مرتبه ده نو دا خوشاحین دي دا خو ناسو د سړی لري او مونږ پښتنو کې دا شیر ډیر دی مونږ نه یو که زما خپل خیر دی خپکان دی خپکانونه دی په ما باندې غمونه دی په ما باندې خو چې په بل خوشحالي راځي نو د بل هغه خوشحالي مال ډیر تپ او ډیر سویرا کوي زما خپل غم دما خپل در زما باندې غچړک کم ور دی لري اغه دور نه نیمرې من کړي سوره چې می دارې منی چې دما پازیز دا خوشحالي ولې رااله حسد لم بکړي ایرکړي یو حسد لم بکړي ایرکړي یو عمر لد نور پس پر لوس وذو مونږ خپل غمونه دومره نسیزیم مونږ خپل غمونه دومره نسیزي څومره چې د بل په خوشحالو سوځو د بل خوشحالي په مونږ باندې نه ځایږي او نه برداشت کیږي دا هو من شر حاسد اذا حسد د دې نه خو پناه غوښتې شوې را دا خو د یهودو عادت و ام یحسدون الناس علی ما آتاهم الله من فضله فقد آتینا علی ابراهیم الکتاب والحکمت و آتیناهم ملکا عظیما دا د یهودیانو عادت او دانا سودی دا نبی علیہ السلام باندې که جادو مادو کاو دی ولی کاو دانا سودی وا دا منافقان چې په یو وخت په عبدالله ابن ابی ولاړو دانا سودی وا هغه مدینه کې مال تاج جوړ کړو او زما تاج د عزت او د سرداري په سر باندې کې خودو والو ما ته خلکو سلامونه کول چې دا لوی سړی ری چې دا نبی علیہ السلام راغې مثال داسې ولکان ور راخو ته بیا ستوري نخ کاریدو بیا عبد الله ابن ابی چا سکه او جناب علیہ السلام مدینه ته راغی خیال لري نو دا د حسد د وجنه دغه منافقانو مو دا یهودو مو او دغه د نبی علیہ السلام دغه خپل عزیزانو غوري دا ابو لهب دی نه دی دا هم د حسد د وجنه راغی نه ابو لهب کني ابو لهب سم خپل سړی او مزیدارو چې نبی علیہ السلام پیدا شه کنه پس مرګی شوی نو دې دا سه خوشاله چې وینځه آزاد کړی و د خوشاله نه یو وینځه آزاد کړه د دې خو خبره د حسد چې الله ولا مقام ورکو الله ولا نبوت ورکو هغه عبد الله سید د نوخار وی ودا مشرک ابو لهب د نبی ترو دا مشرک ابو لهب د نبی ترو دا غترا ولا دشمن کو نبوت خپل در دې نبوت د وجه ر دې مرتبه د وجه هغه د پیاو پودری دو نو نن پښتنو کې دغه شیطان هغه میراث سمبالی دا شیطان چې شیطان شوی را دې کې څه چلو دخو عبادت کو دیخو اسمانونو کې ګر دی دو دیخو ملائکو سره ګر دی دو ادا خو سم دم سړی و د لیوزی خدا ولی شیطان شو دوی خلقتنی من نار و خلقته من طین زده پیدا کړی ما د ورنه دې پیدا کو د خټینه نو انا خیر منه زده دنه غره ما زده دنه غورن زما عزت بکی ته ما مرتبه لویا ده دله ولی دا مرتبه ملاویگی دله ولی دا عزت ملاویگی آدم ته ولی دا مقام ملاویگی چه ده مسجود الملائکه شو بد ده ده وجن شیطان شیطان شد اللہ بطول دا زیده او نن پختنو که دا لبدا هر چانه سیوا ده پنجابی که چه تا ببار ملک سوکی و بل پنجابی راشی ناول زان سر زیور کئی اگه ولی نوکری گوری اگه ولی کپنی گوری او پختون چه خواله بل پختون ری
دغه بوست وی غره بسی او موبایل بیا بند کړی ا نمبر ډایورټ کړی داغه خپل عزیز او داغه خپل پیژنګلو کاسو نه نا سودا د وژن نمبر نو چتای اغلس مطلب دار چې لاړ نه لاندې او غسر سیم داد او سمرست نه کی نا سودی ده پکې چې دیو بیا تنخواه دی دیو بیا مطلب دار د خیر و د خاون شي اسو ته دې نه د وړو مورم وی ورلره تنه ګردا او دې غیسکه بیا